Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. नन जमंग टॉपिक थे Plato as the father of fascism. ठीक शो? नो नन बाबू दा टॉपिक डिस्कस को Plato the father of fascism मिले की है ना? नो सो मुंगुरु शियारा वली का the father of fascism मिले की. कमुंगा modern fascism तो गुरु निदागी कम ideologies चिती. ډېر زیات ideologies هغه adopt کړي دي چې نه د Platonism نه. ٹھیک شو اوس د Platonism نه څنګه مطلب اډاپټ کړي دي یا بارو کړي دي نو اوس په موږ راشو سیمیلریټیز لا چې سیمیلریټیز په کې څه دي نو موږ ته پته ولګي چې فاشیزم خپل ایډیالوژیز د Platonism نه یا د پلیټو آیډیاز نه څنګه اډاپټ کړي دي نو فرست نمبر لرازو Platonism او fascism د دوه اگینست د ډیموکراسي ٹھیک شو نو که تاسو ته پیپر کې لګی نو دا تاسو وسی دا تاسو ټاپک دی ٹھیک شو اگینست ډیموکراسي نو دوه اگینست د ډیموکراسي Platonism وی dictatorship of philosopher king ٹھیک شو هغه کوم خپل سکیم اف ایجوکیشن ورکړی دی هغه ټول د سره پر ورکړی دی چې فلسفر کینګ پکې راوځي ټیک شو په لاست ها نو Platonism سوې وې ډیکټیټرشپ اف فلسفر کینګ با د سټیټ سي مشر وي سټیټ په چل فاشیزم سوې ډیکټیټرشپ اف فاشیست پارټي ټیک شو او فاشیزم سوې وې د فاشیست پارټي با صحیح حکومت وي رول وي صرف اونلی د فاشیست پارټي نو دوه چې کوم دی هغه ډیموکراسي راکوي اگینست او د ډیکټیټرشپ په فیور کې ها سیکنډ نمبر لراځو Platonism او فاشیزم فیور کوي رول اف انټلیکټ څنګه چې ماته تاسو ته وې دا کوم چیزو ان سرکل کوم نو دا وستاسو صحیح دا وستاسو ټاپک ټیک شو په ایگزام کې ها Platonism او فاشیزم فیور کوي رول اف انټلیکټ ټیک شو رول اف انټلیکټ اوس د چا Platonism وی ګارډین کلاس چې کوم دی دا زموږ سره دی رول اف دا زموږ سره انټلیکچوالز دي ټیک شو او سټیټ با دو چلی ټیک شو نو ګارډین کلاس چې کوم دی دا څه دی د انټلیکچوال کلاس دی د پلیټو په کانټیکسټ کې ها اوس فاشیزم سوې فاشیزم وی کوم فاشیست لیډرز چې کوم دي دا زموږ سره سړي دا زموږ سره انټلیکچوال دي او دو پوهیږي د سټیټ په چلولو باندې نو دا چې کوم دي زموږ سره سړي رول به د دو په لاس کې نو دوه چې کوم دی هغه فیور کوي رول اف انټلیکټ تھرڈ نمبر لراځو Platonism او فاشیزم دوه چې کوم دي هغه ټوټلیټیرین دي ٹھیک شو دو دوه کنټرول کوي each and every aspect of life Platonism او فاشیزم په دوانو کې کومه وګورو نو په هغه کې د ژوند هر یو اسپیکټ چې کوم دی هغه سره هغه کنټرول کړی دی چې سټیټ د سټیټ په لاس کې دی مطلب چې سټیټ سوی عقبه کې انډیویډوال لیبرټی چې کومه ده هغه نشته څوک چرته د ځان څخه کول غواړي ټیک شو لکه انډیویډوال لیبرټی د سره چې کوم دی هغه نشته both stress دوه چې کوم دی سټرس ورکوي په څه باندې په یونټي او په انټیګریټي د چا د سټیټ اوس راځو Platonism او فاشیزم چې کوم دی هغه اگینست د څه هیومن ایکوالټي اگینست هیومن ایکوالټي دا به تاسو آوټلاین شي ها پلیټو ډیوایډ کړي دي سټیزنز او سلیو اولې سټیزن او سلیوز ډیوایډ کړي مطلب په دې دوه کې ډسټینکشن کړی دی چې مطلب سټیزن څوک دی او سلیو څوک دی ټیک شو بیا د هغې نه بعد ډیوایډ کړي دي سټیزنز او سټیزنز څنګه ډیوایډ کړي چې تھینکرز او نان تھینکرز که موږ وګورو نو هغه په خپل سکیم اف ایجوکیشن کې د ټولو نه اول چې کوم دی هغه پروډیوسر کلاس چې کوم دی
پروډوسر کلاس چې کوم دی هغه راشي، د هغې نه بعد بیا سولجر کلاس راشي، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی افټر سو مینی ایگزامینیشن بیا زموږ سره ګارډین کلاس چې کوم دی هغه نو څه شي هغه پیدا شي. نو دې لږه دا خبره کوي چې یاره سټیزن او سټیزن تھنکر او نان تھنکر. اوس چې کوم دی پروډوسر دی ټیک شو دی نان تھنکر دی نو دی څه کوي صرف پروډکشن دی لیبر ورکوي. دغه شان سولجر په د پسې بیا سیکنډ او بیا د ګارډین کلاس چې کوم دی نو دا دواړه په څه کې راځي تھنکرس کې راځي. ها فاشیزم او دغه شانتي دا خو اوس موږ د پلیټو خبره وکړه چې اگینسٹ هیومن ایکوالټي سټیزن او سلیو په منځ کې ډیفرنس او بیا د سټیزن او سټیزن په منځ کې ډیفرنس لکه تھنکر او نان تھنکر ټیک شو. ها اوس فاشیزم څه خبره کوي آرډنري پیپل چې کوم دي نو وایس ان سټیټ افیرز هغه څه وایي هغه وایي چې کوم زمونږه فاشیسټ لیډرز دي هغه چې کوم دی د سټیټ په افیرز باندې پوهیږي ټیک شو او هغه به سټیټ رول کوي. د آرډنري مین څه کار پکې نشته. ښه جي اوس 6 نمبر له راځو. پلیټونیزم او فاشیزم فیور کوي کنټرول لیبرټي. څه شی کنټرول لیبرټي دواړه چې دی اگینسټ دی د انریګولیټډ او د انکنټرول لیبرټي. مطلب دا خبره کوي چې کم سټیزنز چې دي د هغو لیبرټي چې کومه ده هغه به د سټیټ په کنټرول کې د سټیټ په کنټرول کې وي. مطلب څوک به د ځان څخه نشي کولی چې سټیټ هغو له څومره لیبرټي ورکړې ده د کم کار لیبرټي ورله ورکړې ده نو هغو به صرف هغه امره لیبرټي چې کوم دی هغه ایکسرسایز کولی شي. نو اوس راځو 6 نمبر له پلیټونیزم فاشیزم وایي